بسم الله الرحمن الرحیم. ویلکم ټو کاکا خیل پبلش. په نننۍ ویډیو کې به موږ تاسو ته ښایو چې تاسو به په ویژوال سټوډیو چې دا څنګه انسټالوئ او دا به د زیمرین دپاره دوی کې څه ریکوایرډ دي او کم څیزونه به تاسو انسټالوئ چې تاسو په ویژوال سټوډیو کې د موبایل اپلیکیشنز چې کوم دي ډیولپ کړئ، هغه کې آی او ایس، انډرایډ او وینډو اپلیکیشنز دي. نو راځئ تاسو ته موږ ښایو چې تاسو به ویژوال سټوډیو لیټیسټ ورژن څنګه ډاونلوډ کوئ. لاول به تاسو خپل براوزر ته لاړ شئ او هلته به ولیکئ ویژوال سټوډیو 2019. د هغې نه بعد به بیا تاسو ته دغه راشي، په دې کې به دا لومبی سلیکټ کړئ. موږ به په ویژوال سټوډیو 2019 باندې کلیک کوو. د هغې نه بعد به بیا راشو د دې اکزي به ډاونلوډ کو. ډاونلوډ ویژوال سټوډیو دې کې 3 ورژنز دي. موږ به کمیونټي ورژن ډاونلوډ کو. کمیونټي ورژن اکزي چې کله ډاونلوډ شي، دا اوس ګورئ دې ځای کې به د دې اکزي والا فایل راشي چې آیا دا تاسو ما مخکې نه ډاونلوډ کړی نو ځکه دا راځي. تاسو به ډاونلوډ داسې ډاونلوډ به کوئ، یو 2 MB فایل به یا به ډاونلوډ شي، اب اوپن کوئ. بیا د هغې اوپن کېدو نه بعد دا ګورئ دا اوس د دې پریپیر کېږي، د دې انسټالر چې دی هغه موږ سره اوپن کېږي. دا موږ به دلته کنټینیو باندې کلیک کوو چې او د دې د انسټالر ډاونلوډ شي. د دې خپل څه فایلز دي ابه دا ډاونلوډ کی. دا ګورئ ډاونلوډینګ شروع شو. 72-71 MB فایلز دي، دا به ډاونلوډ شي. په تاسو نیټ سپیډ باندې دا چې دا څومره زر کیږي، څومره تیز نیټ وي هغومره به زر کیږي. هغه ډاونلوډ شو. اوس دا د دې د انسټالر چې کوم دی نو دا انسټال کیږي. نو دا د انسټال شو د دې انسټالر. اوس به دا لاړ شي یو بل پیج ته. بل پیج ته تلو نه بعد دا د دې اوس وګورئ دا پیج اوپن شو. ما مخکې نه ډاونلوډ کړی نو ځکه ما ته انسټال او دې کې اپډیټ وغیره راځي. تاسو ته به دې کې یو نوی پیج اوپن کیږي. ګورئ ما ته پکې دا راځي. زه چې دا دې ځای نه موډیفای کړم دغه پیج باندې دلته دا تاسو په دې کې اوس ګورئ یو موبایل دپاره کولی شئ. ځکه موږ زیمرین والا کورس کوو نو موږ به دې کې تش موبایل سلیکټ کوو. تاسو په دې کې لاندې یونټي والا آپشن هم سلیکټ کولی شئ که چېرې ستاسو یونټي په کار وي. بره پکې د ډیسکټاپ والا آپشن دي، هغه هم کولی شئ که ستاسو په کار وي. خو دې کې چې موږ کله ډاټ نیټ والا د موبایل ډیولپمنټ ویت ډاټ نیټ سلیکټ کوو نو دې کې موږ آی او ایس، انډرایډ او وینډوز اپلیکیشن په یو ځای کولی شو. نو دلته به اوس موږ دې کې انسټال وایل ډاونلوډ وو چې دا کم ډاونلوډ کیږي نو دا انسټال کوه. هم دا نه چې یا ټول ډاونلوډ کو بیا انسټال کا، ځکه اکثر دی کې منځ کې مسله راشي نو دا بیا په نیمه کې پاتې شي. ما ته دلته کلوز والا آپشن راځي، تاسو سره به دې کې دلته د انسټال والا آپشن راځي. په هغې تاسو کلیک کوئ، تاسو سره به دغسې دا پیج اوپن شي. دې پیج چې اوپن شي نو دې کې دلته دا دی تاسو ته به ښایي چې دا څومره انسټال کېږي لګیا دی او د هغې څومره فایلز ډاونلوډینګ شروع دی هغه به کېږي. بیا به دې نه بعد تاسو دلته دا اپډیټ والا آپشن لیدی شئ، یا خو دې ځای نه که چېرته مخکې نه انسټال وي نو اپډیټ والا آپشن به راځي چې آیا دا تاسو کو اپډیټ ورژن راغلی اپډیټ کول غواړئ نو اپډیټ یې کوئ، او یا کو دی نو تاسو سره به ډایرکټ لانچ والا آپشن راشي. نو یا یې دې ځای نه لانچ کوئ او یا تاسو لاندې راشئ دلته په سرچ ده او د سرچ ده وګورئ دلته یا سرچ کې ولیکئ ویژوال سټوډیو او یا دلته لاندې راشئ نو دلته به یو تاسو سره د دې انسټالر وي. انسټالر نه ویژوال سټوډیو 2019 باندې به کلیک کړئ. ویژوال سټوډیو 2019 باندې چې کلیک کړئ نو د هغې به سټارټ اپ به شروع شي. تا ته ویژوال سټوډیو آن کېدو باندې وخت والي. نو دا بیا ستا په ریم باندې ډیپینډ ده چې آیا دا څومره وخت کې کېږي. هغه دا د اوپن شو. بیا دا د دې دا بل پیج رالو. په دې پیج کې دلته دا چې کوم رالو نو
دې کې تاسو دلته د دیو پروجیکټ کریټ کولی شئ یا مخکې نه کوم پروجیکټس وي نو هغه تاسو اوپن کولی شئ. دا به موږ انشاءالله په نیکسټ کلاس کې بیا کوو چې دې کې به موږ دیو پروجیکټ څنګه کریټ کوو او په زیمرین کې به موږ کار څنګه شروع کوو نو هغه به انشاءالله نیکسټ کلاس کې کوو. ډیره مننه. ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ.